بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم دا درمانو تی دی وخت کې پرایویټ سره باندې چکم سمې پول له مسعود پارک کې موجوده ما دا په مردان کې اړومبه پرایویټ سره باندې سمې پول له پارک هم دی نن د اتوار ورځ د هفته اتوار باندې دلته ډېر لوی رشي مردان کې دلته دوه سمې پول دی یو حکومتي سره باندې مردان سپورټس کمپلیکس کې سمې پول له چې هغه لا پهلا سٹارټ شوی او دا مسعود پارک کې او سوئمنگ پول لا کړی چې وړه لګیا دي آی پکې سوئمنگ زده کوي او دا اوبو ان هم لته باندې اوس کیږي تاسو باندې چې دی وخت کې په مردان کې 42 سانتی میټر چې ګرمي ده او وړه اوبو طرف ته زور کوي نو دا پارک د دې لپاره نه صرف دین جای کی بلکې سوئمنگ هم زده کوي او خپل شوق هم پوره کوي زه بنو نه راغلی ما کنه او دې باندې ما دلته سینین پول ته راغلی ما او دلته می ماما کار راغلی ما ها او بانو کته اوس درته وږغېږم څنګه شي برابر تکړه کلی په خیرو زما نوم محمد شعیب دی منیجر اب مسعود پارک مردان زمونږ پارک نوم چې دی مسعود با فیملی پارک مردان دی دا په 400 روډ باندې د رنگ روډ سره نږدې راځي او دا زمونږ سره دا سیمې فول دی او دې حواله سره دا مردان ولو دا شیر کومه چې انتهایی صاف او شفاف او د هر قسمه کیمیکل نفاک او بدی ته موږ مهیا کو او روزانه صفایي سره موږ صفایي فردي خپل کسان نیولې یي روزانه حواله سره صفایي کوي او انتهایی صفه او بدی ته ملاویږي او موږ خپل کوشش کوو چې مردان والو ته یو ښه لوکیشن دی تورکو او یو ښه صفه ماحول دی ته فراهم کو او یو ښکلې لوکیشن دی تورکو او دې فارمنګ لا کور سیستم کې هر قسم سہولیات د موقف موقبانه مهیا کو کیمرې مرتل کولې دي او د دې لري حفاظت سره موږ هر قسمه د دې سہولیات د مهیا کول واړو.